السلام علیکم ملګرو یو ځلی بیا زما کلی کوډ لیکلان فیسبوک پیج یوټیوب چینل کې تاسو سره د ویډیو کلیپ شیر کوو دی خیر سره نن شپږمه روژه ده او تاریخ 28 مارچ 2023 دا تاریخ ته تاسو سره د ویډیو کلیپ شیر کوو دا ویډیو کلیپ سپیشلی د رمضان مبارک چې کومه برکتی میاشت شروع شوې ده په دې کې موجوده ټیم کې د بلال سویټ انګلینډ برمنګم نه شفیق بای د طرف نه د کلی خالګو د پوره لکه موته دا وینو شوي وه چې ته به لکه کجوره روډی او کلي خلکو په مین کوټلی کلان بازار او په اډا کې به ته لکه تقسیم وکړې نو هغې د وینا مطابق الحمدلله مونږ یو کجوره راوړي ده د خیر سره تاسو به په دې ویډیو کلیپ کې کتلی به مو وي او مزید اپډیټ به هم در سره شیر کوو الله پاک دې شفیق بای ته زموږ د ویلج صالحان الله دې ورته ډېر ډېر اجرونه ورکړي چې دې روژې برکتي میاشت کې هغې سره چې کومو فیملی او تعاون کړی دی پوره دې رمضان پیکیج د کجوري په شکل کې الله دې ټولو ته ډېر ډېر اجرونه ورکړي بس ویډیو کلیپ تاسو سره شیر کوو سپیشلی هغو خلکو ته هم پکې دواګانې کوي او په خپلو دواګانو کې مویه ته وایي مویه دې ټیم ته هم دواګانې کوي چې الله دې موږ نه دغسې د نیکې کورونه دې روژې برکتي میاشت کې د خیر سره وودي امین سوم امین صفا سوتره کجوره یې دې پیکنګ دغسې طریقې سره د تقریبا کیلو کیلو یو ډبی دی او تقریبا 12 کټنه په دې کې هر یو کاټن کې چې کوم دی دغسې 12 لکه ډبی پیک شوي دي نو انشاءالله دا به موږ هر هغه یو کاس ته ورکوو پر هیډ یو دو ډبی به ورکوو د کجوره بلال سویټ برمنګم انګلینډ د شفیق بای د طرف نه الله دې قبول او منظوره کړي پیر هم تاسو سره شیر کوو چې دا تقریبا 51,678 روپیز نو بس دا ټوټه ده دا 12 کاټنه چې موږ یې راوړي دي دغه بیلم ده تاسو سره دا بیلم شیر کوو بس د خیر سره په دې ګوډي کې مو د کوټنې لوډ کړي 12 کاټنه دي او انشاءالله د خپلې اډې نه به کوټلي کلان اډې نه به موږ یې دې تقسیم شروع کوو د الله دې نامې سره مخکې بیا بازار طرف ته بسو اوس کجوره روډ اډې کې مو یې نوسي او ټوله پنډه نوسته دا صدقه ده
الله دې قبول او منظور کړي امين چې ان شاء الله رمضان شریف ته ډېر برکتي مېشته هر شه دې دې الله فاز الله دې موږ په دې کې مون نور مې ربونه شي لری لری زنه خالد روسي مې دې زنه موږ چې سه واس کیږي او ته موږ یو هم خوشول اول دې ته وګوره چې څومره خالد بدونه روسي کته سي موږ دو زه بوې چې دوستنګ چل دې خو خالد خوشول دي او خالد د وګونی کوي الله دې په موږ باندې خپل فضل کرم کوي او زه شبي ته دائم چې که خیر لرنه انوره ملک سي پکې خبر یو کې او بس کوم ته لیکو وای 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 الله دې قبول او منظور کړي چې کوم رور د صدقه کړي چې کوم پملې ور سره مرسته مدد کړي دوی روجه موتی دي پورږي مما بس دا وب کوي ویره پروسته ویرکا بس دې خپل اډې نه مشروډو وسو د تکلی ولام دی نور دې وړي کړي شو دې دې دوبو سمو یا سو بیا بازار ته بم سو ویر کټولو ته کانورا کټن وشلو نو پهله شروعات بیا خپل اډې نه دنده چې کوم موجوده خالق دي سار سبوی ټیم ده بس مو یوی چې دو تقسیم شروع کوم د سی بازار طرف ته بوزو چې چا سره نسی خدای دې کنه وبکې ان شاء الله دې خیر ده دې نور ته کات ویر کې موږ ته خدای دې خبر کا څنګه امين ته به موږ سره ډیپټی کوي بازار ته بزي لوړ بوسو زه بالکل بس لوړ شو چې خپل غجورا بو په نامه دې لو الله دې کو باټ به ټول دا ویر کا کوم رور من دې هغه ته دې الله اجر دې بالکل بالکل ګولی ګول دو امين دې څوک خبر بابا بار راځه ټول څنګه شه بار راځه ویر دې کانور ټولو ته خو وو دې کو نه دي نه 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 انور یې پیژنې دا راځه راځه ماما به دعا کوي ما دې دې سپینجیرو ته پکې مو ویر کلا روجا مو ته په باندې وګی چې چا چا ته ویلو شو دا چې مخ کې سو بازار طرف ده دا زبا صلی الله قبول او منظور کی دوا کوي چې چای طرف نه رغدي ها مین کوټ لیکلان بازار کې زوراور کاکا او انور سره ده او دې دې په نګرونه کې خپل هغه دې لین کې دوسې دي راشه لکه لین کې روسې لین کې دا څه په ترتیب په طریقه دوا کوي ورو ها مشره دوا کوي شابه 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 ورته کجوره یې نو مین کوټی کلان بازار کې ریاض مینی مارکیټ سره یو ودری دلو ان شاء الله دې خلکو ته ویر کوو بس الله دې قبول او منظور کړي الله دې شفیق بوي تا بلال سویټ برمنګم چې چا هم ور سره مرسته مالات کړه الله دې ټول تاجر کې یو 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 لاین کې لاین کې خپل شاته راسه شاته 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 راسه خیر خیر دا دا وړو دي لاین کې لاین کې دسي دسي روډ ما بند دی روډ ما بند دی حاجی صاحب ته ورکم دسي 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 روسه یار ما بند دی دا وکوي لکه دا وکوي ها چې چارې دا وکوي ورګ ورګ دا وکړم ماما الله دې بدلی په دنیا کا خیر دې کامیاب کا جوړه به نه دې سمي بھائی الله دې کامیاب کا امين امين خالق ته دا وکوي چې چا مدد کړي ویر کا سیل کا شو په سیل کا دا وکوي سیل کا او دا ویر مو کله ویر مو کله یو کوټه طریقہ وې خوشاله کنه چې من دې ما وې ویر کا وزه زه زه مشره شو په او سیل کا دوا کوا روشی لکه روشی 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 دی ماما ته ویر کرا کنورا انور را السلام علیکم هولا هولا ماما زا زا مزوره ده سادی سلا چې سو ګور یو خپل بروسی دا نه دی کی زنو نام روسی خو زنو نام یو کلیپ کې نه ورو ماما دا راشه کنا دی ترور دا ویر کرا ساما یو ویر کا زا ویر کا ویر کا ویر کا دې تویر کدی مشر تویر کچې سي ویر کا کنه دې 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 روکا یو دبل روکا مو او بشرا لا تر رسید دشا دوه لاره کا مشر او دا زا دو پستر ګورون دې غریب وو دا اول لاره کا دوه کوي ها دوه کوي دوه کوي سلګه د سکور دی چې زه خو یم چې دا کجوره ته ټیسټ کینو نه نه دغه یلا او پاته بيو دی نه دغه یلا او کوم دی دا کوم دی که زه ریو ته ودرې کنه نو چې ما شو بونګو شي کنه لا له بده ته او په دغه شمه پیښله بي ډیپټي کوي کنه دا یو ډیپټي کوم او هغه دې رخصته وي سپیکر سپیکر سره اوي ها او بيټري سره اوي ها
چې ډېرې وي د بیټرۍ ولا کومه او چې نوې د بیټرۍ نه لګومه او دا خو الله حکم دی او د رجال او د عبد قبوله منظوره کی او بس الله د قبوله منظوره کی امين دوی نه او د رجال الله قبوله منظوره کی ماته قبول الله دی او بس د کومرور سره چې چا راسته مدد کړي ټولو ته دوا او ټول ته دوا کوم چې خدای پاکا او دا خیرو دی قبول منظور کی امين او مشتا ټول مسافر دوا کوم مشتا چې کوم د کاپ شپته راوزه کنه خالګي چې ده نشته بس صحیح صحیح نه راوزه مسخته نه صحیح الله دې روانه حالات شپه دې او بس دغه له خیره سره مو یې تاسو چې کوم دی کجوري تقسیمو خالګو کې مو وی شو کو او تاسو ودی دی ویډیو په ذریعہ سیل کته پکې ملو شو دم دوا غونه او ډیرو خالګو دوا غونه او کې الله دې قبول منظور کی منظور کی ولادي شفیق بې ته وي غي نور چې سمرا فیملی دی ملګری دی مرسته مدد کړه الله دې ټول تجربه کې بس پدی مو کوم سی جوزات اخلو انشاءاللہ بند نوی کلپ سر و بیارو سو تراغی پوری اللہ حافظ اللہ پاک